الرحمن الرحیم السلام علیکم کوئی دیکھے یا نہ دیکھے شبیر تو ضرور دیکھے جی ناظرین یو ځل بیا مون په مټه مغل هیل کې موجود یو او کتا سو ګوره نو یو ځل بیا چې کم ده د پی ټی آی عمران خان په ملک انور تاج یو ځل بیا اعتماد کړو هغه په دویم ځل چې کم ده ایم این ای جوړ شو دلته سره منې سه موجود ده د دې خلکو راتک او دا د سار چې کم ده د خلک را روان دي دا غي په اړه کې به موږ سره خبرې کوو بل دا چې کوم تاسو عزت ورکو دي عوامو دا غي په والي سره خبرې کوو السلام علیکم وعلیکم السلام بسم الله الرحمن الرحیم ټول نمخ کې غزه د الله تعالی شکر گزارم چې دغه په مدد باندې الله تعالی ملکه مې بیره کړه او به د خپل حلقې د عوامو شکر گزارم د پاکستان تحریک انصاف ور کرانو د غوی سپیشل شکریا دا کوم چې غوی په دې سخت ټیم کې موږ سره ودرېدل موږ سره منډو والا موږ له کمپاینو کو ډور ټو ډور کمپاین یو کو زمنګ پولینګ ست ودرېدل موږ له پولینګ ایجنټي وکړه په خیری خدا پوره د بالکل د څوکیدارې پوره دی موږ سره ډیر مرسته وکړه او د غوی په ځبانې زه الله تعالی نن دوباره ایم این ای کړم او د غوی نه ډبل مارجن باندې مالا ما باندې اعتماد وشو نو زه به دا کوشش کوم چې یو قسم زما لپاره امتحان دی ما مخکې هم کوشش کړی خو اوس به ډبل زور لګوم انشاءالله ښه ملک صاحب څنګه چې تاسو اوس خبرې وکړې دې نه مخکې که وګورئ الیکشن تقریبا 9 بجو ټیم او تاسو ما له انټرویو راکړې وه او تاسو ته پته وه چې انشاءالله موږ به په باری مارجن سره دا ګټو او دوه رکاته به تاسو نفل کوئ نو هغې په باره کې تاسو ووایئ چې تاسو ته موږ به ستاسو چهرې ته کته تاسو به خوشحاله وي تاسو ته پرون نه پته لګېده بلکل ما ته پته لګه دی جذبې او دی جنون ته چې زه ګورم که نه دې له څوک شکست نه شي ورکولی نو ما وویل چې دا الیکشن موږ ګټلی دی دا د موږ نه څوک هم نه شي ګټلی ما صرف دا تلقین کوو چې تاسو به پوره من وی او خپل پام 45 پرالی بقایا موږ له څوک شکست نه شي راکولی او بل په الله باندې هم سړی توکل وي زموږ لیډر په ایمانداری دی هغه با وفا کس دی هغه محب وطن دی دغه د وجه دا قوم نن هغه سره ولاړ دی قوم ته هغه یو شعور ورکړې قوم کې شعور او آګاهي راغلې قوم نن عمران پسې ولاړ دی ٹھیک شو مننه جی مننه